خبرم کول مرګری وخت یو کی او مرګری زیات تر خوارم شي او د قشان پکې د لاوډ سپیکرم خراب شي نو ها مرګرو دا څه کار دی چې الله ته منظور ای ان شاء الله 400 ته بدل عمران خان راولم او پاغه روز باندې دا چاچا کوم مرګرو چې خبرې وکړي دوی ته ویم چې یو وزه خبرې کوم یو به عمران خان کوي او دې سره سره دې سره سره دا ویل غواړم مرګرو چې مرګ حق ته دانن چې کومه غونډه ده د دې دوه مقصد دي یو د عمران خان سره د ودرېدو یو دوه مقصد دي یو د عمران خان سره د ودرېدو او ور سره د دې ننانې غونډه دوه مقصد ده دي چې د شهید اعظم زیب عمرزی برسی دی مونگا مناو کو نوزنور تاسو نتنگوم خو صرف دا اللہ نا یو سوال کوم چی یا اللہ تو مونگا ٹول دا بیزتے دا مرگ ناو ساتے یا اللہ زخو دا زان دا پارا دا شادت سوال کوم یا اللہ تو مال دا شادت مرگ را کے او دا دینا خمرگ نشتا او یاد ساته چې شهید مرینا هغه تر د قیامت دروازه پورې ژوندی نو الله پاک ته سوال کوم او تاسو ته وایم چې ما ته د شهادت د مرګ زما دپاره سوال وکړې زه د شهادت د مرګ خواهشمند یم او زه وایم اعظم زیب عمرزی بختور سړی و چې والله والله کم مرګ ورکړی دی او مرګرو یو خبر ارته کوم چار خدوالو دا ګوره لس کسان آی ایس ایف ولاړ وي دوی دې ټوله جلسه کې سا اچولې ده ګوره که عمران خان دلته راشي نو چې څنګه دا لس کسان لګیا دي چې ټوله 400 مونږه هغه ته هغه شان په جوش کې په جذبه کې او په جنون کې یو زکه ګوره دلته دواله نه راځي دلته ورته مونږ ویښېږو او هغه چې څنګه وایي چې قوم دې راویښ شي مهرباني مرګرو اخره کې یوه خبره کول غواړم زما درې نیم کاله شوي دي چې زه یې نه یم د عمرزو فیلډر مې د الله په رحم کړی دی د ترنو فیلډر مې د الله په رحم کړی دی ګیس مې دلته د چین روډاګ او د هغه ځایونو منظور کړی و تورمزو کې په میره عمرزو کې ستاسو په دې چم گاون کې په کولا ډنډونو کې دلته ټول د الله په رحم سره ګیس خور شو ستاسو چې کم پاتې ځایونه دي د هغې ما پیسې داخلي کړي دي خو اوس خبر شویم چې دا موجوده حکومت چې کم په غلا راغلی دی د امریکې په سلا راغلی دی دوی زمونږ هغه فنډونه سسپینډ کوي چې تاسو ته یاد دي انشاءالله چې کم خلک پاتې دي ان شاء الله چې الله ته منظور ای په تاریخ کې ټولو کې زیات ګیس دې 400 ته مونږ راوستلې او چې کم پاتې ان شاء الله بیا هم بل مونږ راوړو مرګرو دې سټیج والا تمه وخت یوې
مې یره چې زرا پاسم مې ماته بده غنی خان آغا غزای اوره آغا بلا تلگه چې غنی یار د لیوانو ده آغا ولی پا دی فلسفه زن پوی که ولی از زکا چه نن سبا کم دار ده چه نن سبا کم دار ده چه کم منافق ده آغا روغ ده چه کم غل ده آغا روغ ده چه کم ده اسلام پنوم ووت اخلی آغا روغ ده چه سوکتا سو ده پختو پنوم دوکا کئی آغا روغ ده یعنی چه سو کم در روژی کپلار مکان پنوم دوکا کئی آغا روغ ده او چه کم لکه عمران خان امریکی تا سترگی رو باشی آغا حکومت للت ورکی وی غلامی نکوم نو مون تا نن سبا لیوانی وی نگیگی وی دوی استفا ورکلا نو زمون زمونگا داغا لیوانی عمران خان قبول ده او دا شوباز شریف چه ده شوباز شریف یا با اسلام آباد که ده یا زمون چرسده کم شوباز شتا آغا مفتت آگانو لزور ورکلی ده نو مرگرو انشالله تعالی زمون لهم دق قشن لیوانی لیدر پکار ده چه ده قوم ازاد کی چه مونگ ده زمونگا حق ملو چی چه امریکی ده پسترگو کسترگی واچه چه پا امریکا که ده لا اله الا الله محمد رسول الله آواز کی مونگ ده قشن خلق پکار دی دیر ازت من چه ساتم پا دواگانو که تاسو اما یاد ساته او انشالله دق غند غنڈی چی دی دا با مونگا برقراری ساتو او انشاءاللہ دا یوبل سر با دا مونگا ان دقا شن مضبوط رابطے دیرہ میرا بانی